السلام علیکم یره جی بس موږ د دکان کوله کړی دی خدا په موږ د منصب د لاسه او د سلام د لاسه بس بندو زکه چې دی کې موږ ته دوی ایس ډیسکاونټ نه راکړي او چې ډیسکاونټ نور کوي نو دا غي څه پیدا شو دا منان زمنګ مرګره نه وي دکان واچو او انش نو اس نن سبا رښتیا وای ټول په عام پاکستان کې بدل ټماټر په 200 یو نیم سل 200 دی بدل ته کړی شي پاتیا دا د کاپیر بچي وي پاتیا الکه پاتیا کم ځای کې دی اغه نه چول ور کوي اغه چې زر تا ویل نه شه نه نه دی ماتل الکه نو دا خو پاکستان نه پاکستان کې ګوره د لارو کوسو کې د مانټی ګرځي پښپېتا او پاوې خرڅيږي دی په زر باندې وي په پلان پلان کې سوزا کوي ولای پاتیا ور کوي پښپېتا ور کوي الکه اغه اغه شه نه دی کور ماج خشه تاسو نه پیژنې نه نه دا غشې ضروره نو پاکستان کې بس ډیره منګیدا الله دې په ارچا باندې رحم وکړي الله دې پارچا یو پر دې واچولې کی الله دې چنچانو والا تم خیر پیښ کی ها نو منا نور زمنګ نه وي دکان واچو په دغه کې پر شکه کړی کی او دل ار وخت راځي ډیره خسته تازه سبزي پروتو سیوان دا به تاسو ته بالکل په هرزان هول سیل کې تاسو ته ملایږي هول سیل کې ټول دنیا کې مطلب دی وګورئ سیو په 2.5 سوري موږ دلته په 200 ډیر شوړ کو نو رښتیا وي شل لو په ډیسکاونټ د غریب سړي د پاره ډیر شي دی نو منان سره ډیر ډیسکاونټ کوي او منان ډیر تازه تازه سبزي ګوره دا وګوره پیاز گازرې دا وګوره ګوپی لګل دا سره تازه تازه ملایږي نو مرچکی دا خسور کی ارسو سمیداوی کی نو گورا خلابا ایمان دی شیلان دی چرگانیم دی گر اگورا بڑا میری پکی دی سالات بم انشاءاللہ تفصا ملاوی کی مالٹی بم ملاوی کی سیوان گورا خستا خستا سرسر سیوان بتا ملاوی کی نو منان سره به تک وای منان سره ملاوی گئی تاسو لبه انشاء الله خوش در کی نوستا سوری ر منان چرګانو دا وګور چرګان پکې منان سره وګور دی وګور دا چرګان دی منان سره چرګان دی نو چرګان ملاوی گی نو قیصر بھائی راضا د سره ملاوی گا او انشاء الله چې تاسو ډیر خیر ساتي نو تاسو ډیر مننه والسلام دون ویډیو بس ته کې دې ش نور مخکې ویډیو مونږ کو په خبر ته زو مونږ او قیصر دا غاره بوزو پېټرول ته سمو تاکال ته بوزو نو موږ سره اوسه چرته مزه الله پامه السلام علیکم موږ به حاضر شو وس په موږ په خبر ته زو تاکال ته او دا غاره به بوزو او دی کی مونږه د پېټرول سیستم ټیکو نو قیصر بھائی او قیصر بھائی بھائی او داغا بھائی دا رشید بھائی بھائی د هوټل والے زمونږ مرګره لري نو اوس رواني کو او زو موږ سوسې او چرته مزه قیصر خان موږ روان یو پېښور ته او گاډه به تاکل ته بوزو ان شاء الله چې بس رشید خان دی او قیصر خان دی او مرشد خان دی دی گاډه کې لکار دی او دا ټین کو او ان شاء الله واپس پر ازو رشید خان ته زړه بس نه کنه خلاص بس ګورو ګورو هیڅ هم نشته کنه چم شو چم شو ګورتي کې یو رګو چې ګاډه کې پرخ بیا بس کې دا هولانجا دا نو تاسو ډیر مننه او ان شاء الله چې موږ سره اوسئ چرته مزه او چرته زمو چرته لاړې اپ شه مل کا سر به خوش کیو خوش کیو را بس صحیح ده و سلام تاسو ډیر مننه ګاړې مروسته ری هو سر وحلا سر وحر هو میسره نه پیوس نه پوجي دې سره سولا جو والله دې الله دې خیر کړي رشیدا پلانجا دې اړولې مې پوش مسلیان ولې چل نه ور دی وای دا سره په درو را غوي په خپل له پیګی ودا خو دې علاج خو یې چې نه سم بشته دا رس په خبر تر اخري او شو ست په دې ټیکی او درې سلو ګنټي پینځه ګنټي مته تیر و شو شی ټیک مسله ډیر زیات ده الله دې په کې د خیر ملایکی وګرځي نو هغه ډاکټر دا غوي وی مصری وی پینځه ګنټي او پیره کې خدای دې مای به خو با صدرا اپریشن باندې په ګنټي لګي دې باندې څنګه پینځه لګي نو زګور بس دې به ګپ لګو السلام علیکم